افغانستان چې د اوبو، لمریزې، بادي او ډبرو سکرو له سرچینو د برېښنا د تولید لپاره وړ هیواد بلل کیږي، خو لا هم له ګاونډیو هیوادونو شاوخوا 15% برېښنا پیري او 25% نوره بیا په کور دننه تولیدیږي. تازه د افغانستان برېښنا شرکت مسؤلان د 2024 کال لپاره له دریو ګاونډیو هیوادونو تاجکستان، ازبکستان او ترکمنستان سره د وارداتي برېښنا قراردادونو د نوي کولو خبره کوي، چې له مخې به یې په لوړه کچه برېښنا افغانستان ته وارده شي. موږ د دریو ګاونډیو هیوادونو سره چې ازبکستان دی، ترکمنستان دی او تاجکستان هیواد دی، د دوی سره د 2024 کال د پاره د برښنا د تورید تړونونه نوی کړله. موږ د ازبکستان هیواد سره د څلور څخه تر 4.5 میگاواټ پورې دی، همداراز د تاجکستان هیواد سره هم د څلور څخه تر 4.5 میگاواټ دی، او د ترکمنستان هیواد څخه چونکی مسیرونه بیل دي، مختلف اندازه باندې برښنا په مختلفو مسیرونو کې اخلو. په اوړي کې د هوا ګرمېدو او په ژمي کې د هوا له سړېدو سره سم په 40 ساعتونو کې د برېښنا شتون د ګوتو شمار ساعتونو ته راښکته کیږي، خو د اقتصادي چارو کارپوهان بیا د یادو قراردادونو له مخې هیله من دي چې له دې سره به د برېښنا پرچاوي څه ناڅه کمه شي، خو غوښتنه یې دا ده چې په کور دننه باید د برېښنا تولید لپاره د اوبو پر بندونو کار وشي. که څه اضافهوالی راشي زموږ په ګټه دی، او خصوصا 500 کیلو وولټ ته موږ انتظار استو چې زموږ په صنعت کې ډېر تحول راشي او زمونږه فابریکې نورمال برق واخلي. خو بیا هم زمونږه تکیه د افغانستان په خپل داخلي تولیدات باندې ده، چې څنګه کولای شو چې په زرهاو میگاواټ په افغانستان کې تولید شي، او هغه خارجي او داخلي سرمایه‌داران چې غواړي په افغانستان کې سرمایه گذاري وکړي، په معدنو کې، په زراعت کې، په صنعت کې، دوی مطمئن وسي چې زمونږه د برق سوچ په بل ملک کې نه دی لګېدلی او په خپل ملک کې دی. نو زمونږ لپاره مهمه داخلي تولید انرژي تولیدي برق ده، چې څنګه کولای شو چې موږ تولیدي داخلي انرژي پیدا کړو. د افغانستان برېښنا شرکت وایي د تیر حکومت پر مهال پر ګڼو زورواکو له کلونو راهیسې د برېښنا پورونه پاتې دي، چې له دوی یې شاوخوا 1,48 میلیونه افغانۍ تر دې دمه راټولې کړي او د پاتې نورو د راټولولو هڅې روانې دي. هغه کسان چې سیاسیونه او زورواکي وو، موږ تر دې مهاله پورې په ټوله کې د 3,48 میلیونه افغانۍ زړې قرضدارۍ راټولې کړې دي، او د دې تر څنګ چې په دغه کچه زړې قرضدارۍ راټولې شوي دي، ټول هغه کسان چې د برېښنا څخه پوروړي دي ورسره په تماس کې وخت نا وخت، او د دې پیسو راټولولو بهیر لا هم روان دی. دا په داسې حال کې ده چې د ژمي پر رسیدو سره هیوادوال په پلازمینه کابل او ولایتونو کې د برېښنا له کمښت شکایت کوي، خو د برېښنا شرکت مسؤلین بیا وایي چې برېښنا په خپله اندازه ده او د ژمي په راتګ سره اړتیا ورته ډېریږي.